د تضمین په توګه د منقول مالونو د منولو په موخه د قانون او مقررات نشتون د هغه خندونو له جملې څخه وو چې پورته د لاسرسي مخه یې نیوله. په بانکي معاملو کې د منقول مالونو د رهن قانون په تنفیذ سره دغه موجودیت له منځه تللی. اوس اشخاص او د شرایطو وړ کسان کولی شي د منولو وړ منقول مالونو څخه په استفادې سره مالی وجود ته لاسرسی پیدا کړي. د دغه قانون موخې عبارت دي له د منقول مالونو د رهن له لارې د دین او د قراردادونو تضمین، د منقول مالونو د رهن له لارې د بانکي معاملو وړ اعتباراتو د لاسرسي د زمینې برابرول، د بانکي معاملې د زیداخلو اشخاصو ترمنځ د متقابل باور تامینول، د سوداګرۍ او اعتباراتو پرمختیا، د پانګونې جلبول او د ملي اقتصاد وده. درانی اطلاعیو د ثبتولو سیستم په بانکي معاملو کې د منقول مالونو د رهن قانون د څلور څلوېښتم مادې پر بنسټ د افغانستان بانک لخوا جوړ او عملاً د مالی بنسټونو لخوا کارول کیږي. نوموړی سیستم د مهمو ملي او نړیوالو ادارو لخوا لکه نړیوال بانک، نړیوال مالی اداره، د حرکت مؤسسې او د افغانستان بانک لخوا د لومړي ځل لپاره په هیواد کې جوړ شوی دی. په دې سیستم کې د اطلاعیو له ثبتولو څخه موخه د ثبت شوي اطلاعیو له موجودیت څخه د ثالث حکمي او حقیقي اشخاصو خبرول او د رهني تقدم حق تثبیتول دي. سیستم ثبت اوکراینی برانوال منقول مطابق با معیارات بین‌المللی به منظور ثبت الکترونیکی اطلاعیه‌های رهنی ایجاد گردیده که دارای مزایای کاملا مجهز به تکنولوژی معاصر، قابل دسترس بودن از طریق اینترنت، دارای قابلیت جستجوی کاملا اتوماتیک، عدم نیاز به طی مراحل اداری برای ثبت و استفاده آسان می باشد. د سیستم کارونکي کولای شي له برېښنایي پاتې څخه په استفادې د رهني حقونو د ثبتولو سیستم لومړنۍ پاڼې ته لاسرسی پیدا کړي او له یوزر او خپل رمز څخه په استفادې سیستم ته دننه شي. د سیستم پیرودونکي کولای شي د رهني حقونو د نوې اطلاعیه ثبتولو مینو له لارې د رهني حق اطلاعیه ثبت کړي. دغه مینو د عمومي معلومات، رهن ورکونکي، رهن اخیستونکي، تضمین او احصایوي معلوماتو برخې لري. د رهني اطلاعیه د ثبت لپاره باید معلومات په دې برخو کې ثبت شي. د سیستم پیرودونکي کولای شي خپل ثبت شوی اطلاعیه تعدیل، تمدید او یا فسخ کړي. د دریمګړي شخص لخوا د ثبت شوی اطلاعیه پر سر اعتراضي اطلاعیه هم ثبت کیدای شي. د سیستم پیرودونکي کولای شي د لټون مینو له لارې تصدیق شوی اطلاعیه ترلاسه کړي.
د سیستم نه پیرودونکي کاروونکي هم کولای شي ثبت شوی اطلاعیه د عمل لټون په انتخابولو سره ترلاسه کړي. د یادونې وړ ده چې د لټون بهیر د مالیاتي تشخیصي شمیرې، د پاسپورت او تذکرې شمیرې، د نقلیه وسایطو شاسی شمیرې، او د اطلاعیه د ثبت شمیرې له لارې ترسره کیږي. استفاده کنندگان سیستم ثبت حقوق رهنی بر اموال منقول عبارت از بانک های تجارتی، شرکت های جاری مالی، شرکت های بیمه، محاکم تجارتی، ادارات جمهوری مالیات، نظارت کنندگان در افغانستان بانک و سایر اشخاص و افراد رهنگیرنده می باشد. تر اوسه له 3502 شپیتو څخه زیاتې رهنی اطلاعیه د سوداګریزو بانکونو لخوا په دې سیستم کې ثبت شوي چې پکې د منقول مالونو په وړاندې 2399 پورونه شامل دي. د اجرا شویو پورونو ټولیز مبلغ له 1.3 میلیارد افغانیو څخه زیات دی. د پیرودونکو چوپړتیاوې، د رهنی حقونو د ثبتولو سیستم، آنلاین چوپړتیاوې په ورځ کې 24 ساعته د استفاده کوونکو په چوپړ کې دي. د دې ادارې د پیرودونکو چوپړتیاوې په لاندینیو رسمي وختونو کې د لاسرسۍ وړ دي. د اړیکې شمیره 0202-501-014، برېښنایي پته info@pcr.gov.af، ویب سایت www.pcr.gov.af، او فیسبوک پانا پبلک کریډیټ ریجستری.